سلام عليكم ملګرو لمر سره یو داسې ځبانه غلې دی او لنی کمر غمیندلې دی چې دای په فیسبوک کې په یوټیوب کې په انستګرام په ټویټر ایکس کې همیشا اکټیو او ډیر ښه پوسټونه د د مجوینو او د د ډیر ښه تجزیه مجوینو حتی کمنټونه هم د د ډیر ښه مجوینو له ده سره مطلب موږ یو څو خبرې کوو سرسری سرسری ځکه له ده سره ټیم هم نشته او په ډیرو خوارو هم رانیولی دی ډیره مننه چې ټیم در راکړ یو جان مننه چې ماته وخت راکړ شاهځوانه ما اول پوښتنه مې دا له تا کوله چې د روس او د یوکرین په جنګ کې ستا څه تجزیه ده مودي ملامت دی په دواړو کښې ښه مودي خیر دا تجزیه پیش کوي خامخا د ده په نظر به مودي ملامت وي ښه د ایران او د اسرائیل په معامله کې ته څه نظر لرې هغه کې هم مودي ملامت دی ښه دا مودي خو بیا ډېر پیاوړی سړی دی په هره معامله کې ملامت ستا تجزیه موږ وینو او کمنټونه د هم وینو او پوسټونه د وینو او ویډیوګانې د وینو دا خو له یو بله خو ته نه کاپي کوې که دا په خپل عقل دا پوسټونه کوې ته نه نه په پیسټ میسټ او په دا کاپي خو د زه نه پوهېږم خو چې بل کله ورخځولي هغه زه راواخلم بیا یې خپل دغه ته وروخځوم ښه ښه مطلب ته د کاپي پیسټ والي له یوه او له بله مطلب دغه راواخلي او په خپل والي شیر کې دا خو په سایبر کرایم کې راځي داسې نه وي سبا مسله نه شي درته جوړه نه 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 هېڅ مسلې هم نشته موږ یې په لوی لاور ولو ښه بس خو موږ خو ته داسې ګڼلوې چې مثال دا خو ته له خپله عقل دا شان شیر کوې دا خو بده خبره نه ده ته څه وایې چې مثال یو سړی درواغ ویلي او تیرا واخلي او خپل والي شیر کې دا خو بده خبره نه ده نه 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 هغه هم درواغ نه وایي چې لیکلی وي خو رښتیا به وایي یو کمنټ متنظر سو تا کړی و یو کمنټ هغه باندې تقریبا د به نیم زره لایکس میلاوه بیا مو واورېدل چې هغه کمنټ ته هر چاته ښکاره وسې وینې نه دورې لایکس میلاو بیا به دله ځان سره خندل آیا دا رښتیا دي هو دا خو چې زه کله وګورم ویې وینم چې ما د بل وال دغه راخیستی دی ویډیو یا کمنټ یا دغه هم راخیستی دی او شیر کړی مې دی بیا حیران یم دا خلکو لایکونه ورکړي او زه باندې خاندم چې دا خلکو ته ته وګوره پوښتنې خو ډېرې دي خو خیر دی یو څو پوښتنې به لیا نورې وکوم نسته پوښتنې موښتنې باید زه درې کږه مړه پوښتنې دي او پوښتنې دي یاره یې څه وایې داسې خلک دي دردر یې سي او ته د بل پوسټ راواخله کمنټ راواخله هغه پر دغه باندې شیر که دوی به بیا در یې سي پوښتنې به کې میکونه به یې درته نیولې یې دي او ها دي هلکه یې څه کوئ موږ دا د خپلو پالورو دپاره او د خپلو لایکو دپاره دغه کوو موږ جان سي لایکونه ډېر سي او پالور ډېر سي پر خپل کمنټ باندې هم لایک ورکړو موږ جان سي دغسې دوه زره دې سي دوه زره یو سي لږ ترې شرم در هاي کې په فریک کې د دماغ در خراب کې ته دغه شان مړه څه شي دا راته دغه کړي دي یار